د هیواد د دفاع لپاره پیاوړی هوډ. موږ الحمدلله مسلمانان یو، پنځه وخت لمونځ کوو، کلمه وایو. دوی ځان ته په کوم دلیل باندې دوی حمله کوي؟ په جومات باندې. جومات د څه شي ځای ده؟ جومات خو د عبادت ځای ده. دا بزدلانه حملې کول دا خو ولا کفر هم داسې کار وکړي. دې نه معلومیږي چې دشمن په مخامخ جنګ کې توانایي د جنګ نه لري، بزدلانه نامردانه حمله کوي. موږ به د خپل همسنګرو او د خپل ورونو په ډېر کم وخت کې د افغانستان غیرتي او نجیب ولس ته دا په ډاګه کوو چې موږ د افغانستان د خپلو ورونو بدل په ډېر کم وخت کې ناخلو. یوه قوي اراده لاشته. افغان ملي دفاعي او امنیتي ځواکونه د خلکو ساتونکي.